السلام علیکم قدر مند کتن کو صابر جان یو مونږه پښتانه دمرا پژن باندې مین دمرا میناناک خلق یو چې زناور سره سمره مینا دا یو شخصیت کئ دا یو ځوان کئ د دې مین انتها ته خالی وګوري چې دې خپل چیلې سره سمره مینا کئ دا چیلې لګا نه جوړه شوې ده نو د سپیټال ته بیا بوتلې ده ا دې هغه د پر سمره خفه ده دا وګوري دا په 11 هزار کچا ده پیو ها تاسو جاړې سلنو دې چې لې مې خبا کړم نو څه ترا به ټیک شي کنه خز بیا بالکل به ټیک شي ها اسکا چې موږ له ضرورت سره الله تعالی به ټیک شي ها خنوم دې ورل کې خري اسکا تما تو ګور لګی مینه ټیک پښی ښا